ما سره خو لایي او غزل شته دی دا به درته ووایم. ارشاد. دا دی چې د زړونو نړېدلې استادې نه ابادېږي. د زړونو نړېدلې استادې نه ابادېږي. چې ورانې شي خانې نو خیلخانې نه ابادېږي. چې ورانې شي خانې نو خیلخانې نه ابادېږي. هر څوک د یار د غمه په نشو کې پناه اخلي. هر څوک د یار د غمه په نشو کې پناه اخلي. په دې عمل خو کور د یارانې نه ابادېږي. هر څوک د یار د غمه په نشو کې پناه اخلي. په دې عمل خو کور د یارانې نه ابادېږي. او د هر مازدیګري د دستور خپلې تقاضې دي. د هر مازدیګري د دستور خپلې تقاضې دي. چې مات پکې بنګړي نه شي چینې نه ابادېږي. د هر مازدیګري د دستور خپلې تقاضې دي. چې مات پکې بنګړي نه شي چینې نه ابادېږي. او وړاندې یې کړه په بدو بدو کاڼو کاڼو سترګو. وړاندې یې کړه په بدو بدو کاڼو کاڼو سترګو. په سترګو خو د هر چا آینې نه ابادېږي. سترګو خو د هر چا آینې نه ابادېږي. او چې نه وي په کاسو کې د څاکي خمار سترګې. چې نه وي په کاسو کې د ساقي خمار سترګې. په تشو نشبازو میخانې نه په تشو نشبازو میخانې نه ابادېږي. چې نه وي په کاسو کې د ساقي خمار سترګې. په تشو نشبازو میخانې نه ابادېږي. او یو جنگ د ځان خلاف خوي. یو جنگ د ځان خلاف خوي. بل جنگ د قام د پاره. یو جنگ د ځان خلاف خوي. بل جنگ د قام د پاره. په وګو ارواګانو زمانې نه ابادېږي. په وګو ارواګانو زمانې نه ابادېږي. او زمونږ د پیسو ژوند دی په دړمندو کردارو. زمونږ د کیسو ژوند دی په دړمندو کردارونو. د دې نه بغیر ژوند د افسانې نه ابادېږي. زمونږ د کیسو ژوند دی په دړمندو کردارونو. د دې نه بغیر ژوند د افسانې نه ابادېږي. او چې سپړ دي شونډې ترنده ملالې سترګې نه وي. چې سپړ دي شونډې ترنده ملالې سترګې نه وي. دا بیا وره. چې سپړ دي شونډې ترنده ملالې سترګې نه وي. په کړاغو کړاغو سترګو پیمانې نه ډېر ښه. چې سپړ دي شونډې ترنده ملالې سترګې نه وي. په کړاغو کړاغو سترګو پیمانې نه ابادېږي. او دروغ چې معصومان وي. دا لفظ معصومان نه دی. معصوم. دروغ چې معصومان وي د رښتیاو نه کم نه وي. دروغ چې معصومان وي د رښتیاو نه کم نه وي. په سپین رښتیا خو کور د بهانې نه. ډېر ښه. ډېر اعلی. دروغ چې معصومان وي د رښتیاو نه کم نه وي. په سپین رښتیا خو کور د بهانې نه ابادېږي. بهانه هم زموږ په ژوند کې یو زبردست کردار دی که نه. دا لفظونه په خپله کردارونه دي. خپلې معنې لري او خپل دغه کوي. نو بهانه زموږ په ژوند ډېره خوروره ده. نو ما په خیال چې د ابتدا نه د تهذیب د ابتدا نه یا د اجتماعیت
د راټولېدو د ابتدا نه دا زمونږ سره ملګري ده او تر اوسه ده بیا خبر چې څومره کلونه نو دروغ چې معصومان وي د رښتیاو نه کم نه وي په سپینو رښتیا خو کور د بهانې نه ابادي وسایل فن د خپلو تقاضو سره ولاړ وي سایل فن د خپلو تقاضو سره ولاړ وي سایل فن چې څوک هر طرف ته راکاږي که د دې د خپلو چې خپلې څه تقاضې دي که نه هغې سره ودرېږي زما او ستا سره نه ودرېږي سایل فن د خپلو تقاضو سره ولاړ وي په غیر یقیني حال کې ترانې نه سایل فن د خپلو تقاضو سره ولاړ وي په غیر یقیني حال کې ترانې نه ابادي ډېر ښه صاحب او د زړونو نړېدلې استانې نه ابادېږي چې ورانې شي خانې خیلخانې نه ابادي تاسو دا شعر پکې یو ځل بیا ووایئ دا زما طرف په ټولو پښتنو ظلمو ته پرځونه ده د هر څوک د یار د غبه په نشو کې پناه اخلي یاد کړه هر څوک د یار د غبه په نشو کې پناه اخلي په دې عمل خو کور د یارانې نه ابادي ډېر خوند وکړ ګرانو